زه په فخر باندې زه په جار باندې زه په پښتو باندې زه په غیرت باندې الحمدلله صرف تاسو خدمت لا راغلی مې ته هیڅ قسم امان نور څه کار نشته دلته الحمدلله الحمدلله څنګه امام مشر ملي مشر الهاشه جوبل او فخر خبر سنیټر الهاشه محمد د خدمت چې کومه لیار ده امون فالو کړی ده په یو نقشه قدم باندې مونږ روانې ورونو ما څومره مشرانو کشرانې که ما کې بیماني وای که ما کې غلطي وای که ما کې نیت بدي وای نو اربونه روپۍ ولکه دلته ما راوړی وه چې زه نن افتتاحګانې تاسو په مخ کې کوم الحمدلله که تاسو وګورئ زمونږ نه کیلومتره روډ د علي مسجد نه واخله د الاچي کانډو پورې نه کیلومتره روډ کې درې کیلومتره جوړ شوی شپږ کیلومتره باندې کار روان دی اوس څو روپۍ ورنو پنځلس کروڑ روپۍ مې ته منظوري کړې پندرہ کروڑ روپۍ باندې به انشاءالله تا سړک تاسو لا راسي دویمه خبره ورنو په دا میاشت کې نه پنځه دېرش کیلومتره روډ چې یو ارب روپۍ خرچا پرې راسي د الاچي کانډو نه واخله تر بازار پورې انشاءالله په میاشت دوی کې نه انشاءالله په دا باندې کار روان دی خره انشاءالله کار به پرې روان شي دارنګي ورونو په کرمنه کې داسې ورونو په لاچه کې یو سکیم د پنځوسو لکو نه واخله ته یو کروڑ روپۍ پرې مې لا منظور کړی اوس یې نه څه پوره شولو په څه باندې کار روان دی ورونو داسې دنه علاوه زه خپل هم اوس روان یم هسپتال نه د هسپتال ویزټ کوم د بده مرغه دوه درې کاله وشو چې هسپتال جوړی خو څوک یې غم نه کوي چې دلته ډاکټر راشي دلته خلکو ته علاج چالو شي اما د راتګ مین مقصد دا ورونو چې تاسو لا به انشاءالله تعالی زه په خلکو کې نه یم چې هغه وایي میلونه ته جوړوم دا به ته انشاءالله ثابتوم چې څنګه زه کلي زه دنه مخکې هم راتلی شوم خو ما دا سوچ وکړو ورونو چې دا خلکو ماته څه وایي چې ته دلته راغلی یې تو چیرې راوړی مونږ له خو ما دا ثابته کړه دا ټول میډیا ورونه ما سره دي دلته نور کسانو ته د علاقې خلک دي چې عربونو روپۍ سکیمونه مې راوړل و د عربونو سکیمونه افتتاحګاهې مې نن اله وکړې الحمدلله نو ورونو ای سکول دی بس شمیر جي سکول دی دا ډېر خلک ما سره دلته ناست دي خو دا مې سره واده ده خیره سره واده زه داسې کمزورې واده نه کوم ورونو چې وس مې پنه راسېږي سبا به ته چې ما وس نه بهر ده خو نه ما ایمانداري به ته پته لګېږي انشاءالله تعالی دا سکول به انشاءالله هر سیکنډري سکول چې وته یې دولسمه پورې دا کالج افتتاح به انشاءالله مونږ و تاسو ټول په شریکه کوو دې نه علاوه زه چې څومره طریقاتي کارونه یې دلته که هغه اوبه په مد کې دي ورونو که هغه د صحت په مد کې دي که هغه د سړکونو په مد کې دي انشاءالله ورونو د ما د راتګ مین مقصد دی مونږ و تاسو که هر چا دومره لرې کړي خو زړونه هم نږدې سره خیره سره داسې مینه محبت به انشاءالله سره کوم چې زه هر ځای کې وم چې ما وړوکی نه وړوکی ورور بچی و د ما مشران چې صرف دا یادوي چې الحمدلله چې الحاج کروان چې کومې خبرې او کومې مطالبې مونږ ته کړي او کومې وعدې کړي چې هغه ټولې الله په مهربانۍ سره منظورې شوې خیره سره داسې دنه علاوه زنه دلته په الاچه کې مونږ ته ځینو خلکو د کراون نه وویل بالکل چې څنګه د مشرانو حق په ما باندې دی چې څنګه ما باندې د خویندو د مندو حق دی دا سره ما له زلمي چې څومره دي ما همزولي اما کشران دوغم په ما باندې حق شته ورونو و هغه حق دا دی چې زه به زمونږ صوبایي حکومت مونږ یو پالیسي جوړه کړې ده د ګراونډونو چې کوم یو سړی خواهشمند وي د ګراوند و ځمکه اوس رهي ورونو بالکل زه یې له وزه نه مبارکي ورکوم چې بالکل ما له ځمکه راکړي زه به انشاءالله د خپلو بچو نسلونو له به انشاءالله ګراوند جوړوم خیره سره وزه نه مبارکي ورکوم خیره سره